د ولولو او د جذبو مخ یم، زه د احساس د زلزلو مخ یم، لکه سړک په شور او شر مې سر دی، لکه سړک د هنګامو مخ یم، د ډېرو ستونزو نه راتېر یم زه، د لویو حادثو مخ یم. امیره یاره ملاقات مشکل دی، د ډېرو فاصلو مخ یم. سلامونه خوږو، ستړي مشئ. نن داسې شاعر در باندې اورم که نه چې ګورې ما په خپله باندې ډېره موده پس دغسې شعر واورېدو، د ترکیبونو او د شعر په پوره لوازماتو باندې پوره شاعر ښه امیر حسین امیر راغلی ما مطرې ته راغلی یم، ورپسې ډېر ښه شعر لیکي. غوښتل مې چې ستاسو دپاره ریکارډ کړم نو راسره یې واورئ. ښه امیره په خیرالۍ درته په دغه خپل پروګرام کې ویم، دغه ملګري درته منتظر دي. ډېره زیاته مننه امیر بھائی چې تاسو رالې دلته او موږ له دومره قدر راکړو، د خپل پروګرام حصه هم جوړه کړم. ستاسو یو جهان مننه. ډېره مننه امیره، دغه ملګري منتظر دي او څه شعرونه راته ووایه. لپې مې ډکې ګرځولې په اوبو کې شګې، لپې مې ډکې ګرځولې په اوبو کې شګې، ژوند په تیاره کې راکولې په اوبو کې شګې. هاو که نه یاره خړ اوبو کې مې ړانده کبان خوشحاله لیده، ځکه هوا هم بادولې په اوبو کې شګې. هاو که نه یاره ډېر ښه ترکیب دی پکې. ښه مننه. دغه سوال دې رانه نه پوښتي کمزر په خلک و چې مې څرنګه ساتلې په اوبو کې شګې. هاو که نه یاره واه په خپلو سترګو کې هم خپل ځان ته تصویر پاتې شوم، زما د تن نه دوړېدلې په اوبو کې شګې. هاو که نه یاره دا بیا ووایه ته ډېر ډېره مننه. په خپلو سترګو کې هم خپل ځان ته تصویر پاتې شوم، زما د تن نه دوړېدلې په اوبو کې شګې. د وخت آیین باندې په شان لکه د ګرد ایثار یم، د چا سایې هم ځلولې په اوبو کې شګې. هاو که نه یاره واه مسلسل ښه شعرونه دي. ښه ډېره مننه. د وخت آیین باندې په شان لکه د ګرد ایثار یم، د چا سایې هم ځلولې په اوبو کې شګې. په اوبو کې شګې. فطرت هم هغسې زما د عقل مخه نیسي، فریب په تار باندې پیلې په اوبو کې شګې. واه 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 ډېره ښه باریکي ده پکې. ښه ډېره مننه. مسلسل ښه شعرونه دا بیا ووایه ته. فطرت هم هغسې زما د عقل مخه نیسي، فریب په تار باندې پیلې په اوبو کې شګې. په اوبو کې شګې. څه ازمیښتونو زندګي په داسې رنګ کې رنګ کړه، بلها موده مې دې خوړلې په اوبو کې شګې. په اوبو کې شګې. ډېر ښه دی یار. زما د ژوند مثال که غواړې نو امیره دا دی، یو نابینا سړي شمارلې په اوبو کې شګې. ډېر د ترکیب نه ډک غزل دی. ډېره مننه. ډېر ښه شعر اوس دا ستا خبرې ملغلرې په ګوهر بدلې، دا ستا خبرې ملغلرې په ګوهر بدلې، یو څوک په څنګه را لفخې کړي په وزر بدلې. هاو که نه یاره واه د حلوتلو په تکل مې دواړه پښې ماتې شوې، روټۍ چې ډېره شي غوښتنې شي اکثر بدلې. هاو که نه یاره واه د امیدونو التجا د دلیل هم نه پرېږدي، خلکو پردې کړلې په خپله د خپل ور بدلې. هاو که نه یاره دا د خیالونو نه جوړ شوی ګلاب خړ ولې دی، که رڼاګانې مې راځي اوس په نظر بدلې. هاو که نه یاره ډېر ښه دی. یوه شېبه ځان پورې وخاندم او ښه وخاندم، یوه شېبه ځان پورې وخاندم او ښه وخاندم، زما د لاس کرښې دې وخت کړې دومره زر بدلې. هاو که نه په تور تندي باندې تحریر شوله د پور زندګي، په تور تندي باندې تحریر شوله د پور زندګي، دوه لپې خاورې مې په خوب کې کړې په زر بدلې. امیره خپلې ستونزې وژاړم که ستا وژاړم، د ګمان لارې جوړې شوي په باور بدلې. ډېر ښه دی یاره مسلسل ګورې په شعر کې نوی رنګ دی. ښه ده کونډې له څه په کار چې مخ باندې خالونه وهي، اوده خو پرېږده خلک د ویښو نه جیبونه وهي. هاو که نه یاره زما په مرګ باندې یې بل شان تماشه جوړه کړه، خلک خوشحاله دي جړا نه کړي لاسونه وهي. واه واه چې خوشحالي کوي زما په مخ نوکونه زور کی، چې په ماتم شي بیا په خپل مخونه وهي. مونږ چې لاړ شو د هغوی د باغ پالنې کوو، هغوی چې راشي په چاړو راله ګلونه وهي. ډېر ښه دی یار دا بیا ووایه. مننه. مونږ چې لاړ شو د هغوی د باغ پالنې کوو، هغوی چې راشي په چاړو راله ګلونه وهي. په ښکاره مخ باندې د دوو کسانو صلح کوي، په تربوزه کې بیا د شپې پردي ورونه وهي. په دغې مرمه چې بچي راته د لوږې جاړي، په دغې نه مرم چې په تن راله میخونه وهي. هاو که نه یاره واو دا بیا ووایه. په دغې مرمه چې بچي راته د لوږې جاړي، په دغې نه مرم چې په تن راله میخونه وهي. داسې خوش وه چې ملا یې په محراب کې مړ کړ، داسې به هم وشي چې دوی به خپل سرونه وهي. امیره دلته د اخلاص ټکی څوک نه پېژني، دلته کې یو سړی د بل سړي حقونه وهي. بقرار صاحب د مخکې تللو وسیلې هم ګرځوي په لاس، د مخکې تللو وسیلې هم ګرځوم په لاس کې، زه داسې شوی یم چې پښې هم ګرځوم په لاس کې.
د ځان ساتنې تکلف ځکه تر اوسه کوم خدای هم ناراضه دی تسبیح هم ګرځوم په لاس کې د ځان ساتنې تکلف ځکه تر اوسه کوم خدای هم ناراضه دی تسبیح هم ګرځوم په لاس کې تصویروم یې زه په دې ډول چې ژوند څنګه دی دا چې د مات احساس شیشې هم ګرځوم په لاس کې دلته د دې خلکو لباس ضرورت نه پیژني که د حالاتو صحیفې هم ګرځوم په لاس کې درد ناقراره کیفیت نه د قرار کیفیت دا دې د خپل وجود جامې هم ګرځوم په لاس کې دا مې مجال دی چې ګرځېږم د اوبو په وجود امره ساوتې د خولې هم ګرځوم په لاس کې ولې دې پرېښوده مزه د ژوندانه په لار کې کومه څنګه به مزل د بېلتانه په لار کې د جنازې نه زما مخکې شو دا یې ویل قبر د ده جوړ کړئ زمونږ د کاله په لار کې هغه ماشوم باندې خفه شوم چې پلار مړ شوی سلګو نیولی و بې څوکه لوغړېده په لار کې کله ناکله به مې تورې سترګې ولیدلې کله ناکله به همدلته ګرځېده په لار کې ما ویل څنګه به وي څه به کوي څه به وایي زړه کې مې تېر شو دی چې کله تېرېده په لار کې زه بې سینګاره وم روانه چې خبره شومه امیر راغلی زر مې پورې کړه رانجه په لار کې ډېر خواهشات دي زه د کوم خواهش وکړم یوه خطا وکړم او بلې ته سازش وکړم ماښام رڼا سحر تیاره غرمه کې دواړه وینم خود به دا کېږي چې په زغم مې ازمایش وکړم دا دومره زیار راله د مخ حصار څه بل رنګې کړي د ځان په خپله آینه کې ستایش وکړم ډېره مننه دا دومره زیار راله د مخ حصار څه بل رنګې کړي د ځان په خپله آینه کې ستایش وکړم څه د خالق امتحانات څه د مخلوق زورنې څنګه به زه د زندګۍ ته نوازش وکړم رانه چاپېره کړل غرض دلته زد اړي خلک رانه چاپېره کړل غرض دلته زد اړي خلک اوس محبت وکړم که نه اوس انایش وکړم ضرورتونه جاړم ګورم د فلک طرف ته د چا لمنو نیسم چاته ګزارش وکړم چې قیام وکړم ثنا مې حافظې نه وځي هسې روکو وکړم هسې نمایش وکړم عجیبه کار دی چې زه نه ګرځم او ځمکه ګرځي امره بیا به د دې لارې پیمایش وکړم ډېر ښه دی امره مهرباني ګورې ما ډېر وخت پس داسې ښه شعر واورېدو ډېرې مهرباني قسم دی رښتیا درته وایم ډېر ښه شعر ډېره مننه ډېره مننه